السلام علیکم ګرانی مینوالو ز فیضان ګلستان یو ځل بیا حاضر ما دوستانو دی و حضرت چې دینو په دې پل باندې ولاړم او موسم هم ډیر ښکلی دی شاهانه موسم دی پل باندې ولاړم او د ماښام ټیم دی دا لاندې تاسو خوړ ګورئ خوړ دی باران شوی دی او اوس هم چې دی نو لږ شانتې وقفه ملو شو باران ته او ډیر سخت یخنی شوه دی باران سره دا هم د الله پاک په موږ باندې ډېر غټ رحمت دی چې باران شو باران نه بغیر هم ګزاره نه کېدو او دی وخت دا مین پل دی چارای ریشم ده په دې باندې ولاړم خو خیر دا دلته کې پل دې ځای کې ډیمج شوی دی ځکه چې په دې باندې ټریفک نشته او مخامخ والا چې کوم پل دی په هغې باندې ګاډي تیریږي را تیریږي او ماښامي ټایم دی او ډېر ښکلی موسم دی مایل سور کا خپل دوستانو سره یو ویډیو جوړه کړم او دوستانو ته هم وښیم چې دا وګورې دوستانو دی وخت زه په دې پل باندې ولاړ یم او د غرونو منځ دا پل دی او ډېر ښکلی موسم دی دا به تاسو ګورئ موټر سایکل چې دی نو په دې لاره باندې صرف موټر سایکل تیریږي هغه هم چې دی نو غیر قانوني دی پولیس والا بند کړی خیر باران دی بیا هم چې دی نو والا اجازه ورکړي خو مکمل چې دی نو هغه شان نه دی بند کړی خلک شارټ کټ لاره ده ولې د چا کور دلته کې نږدې دی هغوی بیا په دې باندې تګ راتګ کوي دا لاندې تاسو ته خواړه مخکوم تاسو وګورئ دا لاندې خوړ دی دا خوړ وګورئ دوستانو خیر ماښام دی تیاره دی دې ټایم کې صحیح ښکاري نه موټر سایکل بس ځي راځي هغه مخامخ چې کوم غر دی په هغې باندې واوره پرېوتې ده ولې چې تیاره ده او دې ټایم کې صحیح ښکاري نه انشاءالله په رڼا کې به زه تاسو ته ښکاره کوم دا غر هم واوره چې پرېوتې ده په دې باندې هغه هم تاسو وګورئ او دوستانو بس زه راغلی وم اوس واپس ځمه ډېر ټایم وشو لا وخته شوی دی روان دی کور ته ځم بس تېرېدم نو دا ځای زما خوښ شو ما صبر وکړه د دې ویډیو جوړه کړم خپل دوستانو سره شیر کړم او دوستانو تاسو په کمنټس کې خپل جواب به راله راکوئ آیا دا ځای ستاسو خوښ شو که نه دی خوښ سم خیال دی د دې ځای باره کې دا به کمنټس کې به را سره جواب به شیر کوئ راله به خامخا راکوئ لاره صفا ده بس دوستانو دا زما ویډیو چې ویډیو کې ما نه څه غلطي شوې وي یا څه وعلیکم السلام ویډیو کې دوستانو مانه څه غلطي شوې زه بخښنه غواړم بس دا ورکوټې چاندې کلیپ ما خپل دوستانو سره شیر کړم انشاءالله تاسو سره به ډېر زر یوې نوې ویډیو کې به ملاقات کېږي تر هغې پورې تاسو د خپل ځان ډېر خیال ساتئ د لوی الله په امان والسلام